بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ ننبه د کنز د دقایق درس نمبر شالم شروع کو نن درس کې ان شاء الله نه و درس د ډیر اهم درس ده در او په متوسطه زندگی کې دغه متاله ډیر سوادو مخې ترسي چې دا د باب الحیزه د حساب بیان خو دا هیڅ بیان شروع کول نومخ چې اواز غوډه خبرو وکړو چې د هیز متعلق بده خبره کې اختلاف ده چې هیز او نفاس د اهداس ندي کده انجاس ندي بعض علما و راي ده چې د دوړه د انجاس ندي او بعض بچنه د دوړه د اهداس ندي خو دا, دا, دا دویم کول چې ډېر مناسب او ډېر احवत احتیاط نه ډکته زکه چې مصنف رحمت هم د باب الهذ ذکر کړه دغه نه بابل انجاز ذکر کړه ده کچیر ته د هیز د انجاس نه وای نو د هیز به د بابل انجاز نه بود راوړل وو خداینا مولویږي چې د انجاس نه لزک ده بابو انجاز نه مخکې باب الهذ ذکر کړه ده صحیح شابه لدا کچیر ته مو د باب انجاز د کبیله نو اوملو نو دغه نه بوت هم سنف الله رحمت باب انجاز ذکر کړه نو داله تکرار راتله او تکرار خوشنۍ معی او دا رنګه دلته بل مناسبت دا چې دا نه مخکیم د احداث و ذکر وو او هغه نه بعد هم دا د احداث بیان به بیا جاري شه صحیح شه خا خا اوس دغه راپوت هیز نفاس استهازه د درې وړو کې دا هیز اصل دی او دغه کو هم لګا ډیره نسبته د نفاس او د استحازه ځکه هیڅ خوچله هر اميږ زنانه ترسي او نفاس چې په کال کې یو ورته زنانه معاشم پیدا کیږي باز دوه دو کالو کې ورته او استحازه خو بيماري ده کاندرو مېشتو کې خزه بيماره شي د هیس په ځای استحازه وته شي کنه دغه کې دا هیڅ ډیر لوقوه او دا پکې اصل ده نذاک مصحانی په درحمت د غباب د باب ولېز نیو امریکا اصبر اشو هو دمن ينقذه رحم امراهه سليمه عن داء دا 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 ينقزه رحم الامراهه جد د وینا دی وي خزه رحم اچوي امراه انداسي واخده سليمه چې دا خزه چې بيمار نه وي رکه روغ وي ان دا ان خز دا خزه روغ وي بي د بيماريت څخه وسغرين او عمر به سيږي اغنبا محفوظ وي يعني بالغ وي د سن چې وړه ماشوم وي يا غني وي ناراسي موته چې د هس نه راځي چې د شي بيماري به بي بل څه وجوي واقل له ثلاثه ايام او د هس کمه مدته د دري ورېږي او اكثر هو 10 و ما نقصا خاوة. او او زیاتموده چې د لاس فریزه ده ومانه قسا وماس ول بیاز الخالصه حيز او زیاتموده لاس فریزه ده ومانه قسا د لاس ناکام اتورزه نه اورزه وماس ول بیاز او ماس ودا سپینوالی نه الخالصه د خالص نه حيز مطلب ده کصفین ابونا ال ا رکم رنکی ونه روته تورن ونه واشین رنکی ونه سورنکی ونه ذا بطر هي حسابيجه ح حيز يمنع الصلاه و الصوم او ذا هي شتاروشي مې من د ګونځم نشي کوی روجې مې نشي وای ونا و التقزيه دونها خ او و التقزيه دونها او دا زنانه چې بیا ودا د روجې څه کوي قزای راوړي نه د مانزه ودخول المسجد والتوافه قربانه आमदारنګ جماعتم نشي داخله ده دا وتوافه او توافه نشي کوله او قربانه आमदारنګ قرب خيو من د غزا دلتک سيد معلوميږي نه خو و قربانه आमदारنګ د دا نومن تر زنجنونو بوري نزديكات دا هم ما تحت الإزار اغا لان دي لاندي وقراءة القرآن او قراءة القرآن هم نشي مسه او مصه كولا هم الا بغلافه مگر بغلافك ومنع الحدث خ او مانا دا تشيه خ حد سره مسکول ومن ومنعهما للجنابه او من دي د دوړه په جنابت کې ونفاس او نفاس وتوت او بلا غسل او وت کول بغیر د غسل نه بتسرم لاكثر هي چیکره دا اغل اکثر مدې پر شي وي ولی اقل له او ډېر د لسون کم مدې کې هي خاتم شبيبي لا حته تختسل مگر هغه وخت پوره چې تر څو غسل نوي کړې او يمزيه عليه ادنا وخت صلاة يا ديواندي هغه ادنا وخت ده منځ نه وي تر شدې ها د هیز لغوي او استلاحي معنا هو ضم ينقذهم رحيم امراة سليمة عن داء وصغر وزبرا شو دهاز لغوی معنی تا هاز په لغت کې سیلان ته اله شي په یدل لکه عربی یی یقالو هذا هوادی یعنی هاز لوانی څه مطلب د غوادی څه شو او بیدا یعنی او به فکر راغلی همدارنګه دبلی جی کې داسق خا هازت المراه هیزن یعنی څوشه ویني دا لري شوه د خذف په ویني جاري کې دو سره ها او د هشرایمانه سدا مصنف د رحمت خپل کړي دا هو دم ينقزهو رحيم امراة سليمة عن داء و صغارنده خپل تعریف ده دا تعریف اوس زتا کول هو ضمیر هیس طرف ته راځي ده هذ چده <مدارس> د مؤنث سماعيده <مدارس> سې شخ عموما د مذکر استعماليږي دم د جنس په درجه کېده هرې وینې دا شامل ده او رحم و امراۃ د په منځره د فصل کېده د خسره د پیزي وینې د زخم وینې د رګ وینې د مقعد وینې د ټولي تن خارج شي سلیمه تن عن داء د فصل ثانی د خسره نفاس خارج شو ذکر نفاس خو چې د بيماري ده کنه او عامدارنګي ا دې استهادي وی نم خارجه شوه او عامدارنګي صغیرین ا دې ماشوم وی نم خارجه شوه کوم ماشوم به تبي نرسي اغه هیڅ کې نه حسابيږي ځکه چې هیڅ به بالغ جنۍ نه ترسي خو نو وز دا مشر مو بمڅنګ پیژن دو کچرت دا دل نه هو کالونه کامه وا صحیح شو نو دا به هځ نیوی صحیح شو دا جنیتا جنیتا و استیحاذی کې حسابيږي نو که نه هو کالونه لاس کله نه وا مینا روغلندغه ته به مو هځلې شو ځکه چې جنیت جن زربالیږي واقل له 300 ايام زمو په نيز اهناف او فنيز اقل لمده ده چې د دريوريزي او درې شپې ده او کچیر ته چاته مثال خبره دويوريزي دويش پی وین راغله یا دويوريزي او دويوريزي نه دريوريزي او دويش پی وین راغله دا به هیڅ کې نه حسابيږي ځکه هیڅ کومه مدته دريوريزي درې شپې ده دا خو به مو استهازه یا یو ائمام يوسف سي ايچنا کچته چاته دو ورځې پورا او د درېمه ورځ اکثره حصہ هیز وا صحیح شابه اغنبات بند شو ددا به هم اغه پنځه حصکي حسابيږي امام مالک سره فرمایي چې مطلقې و نه راغله دا بس هیز ده کيو سات وکلس دو ورځې وق درې ورځو امام شافعي شافعي رحم الله فرمایي چې وا ورځ او, او واش پد اکل مدته هیز ده يمدلل الشاده نبي الاسلام فرمای قال اقلل هذه للجاريه بكري والثيبه ثلاثه ايام واكثره 10 ايام نبي الاسلام فرمای چې بکري آزاد خځه دپارا صحیح ش اوンダーنګي سیدي خځه أو دپارا ده هیڅ کومه مدته درېزه ده او اکثر مدته لاشپه ده همدغه مدته عمر رضی الله عنه عدی رضی الله عنه مسعود رضی الله عنه اباسر رضی الله عنه مده ناقل ده او بل خبر ده چې کله تاسو مقادیر پیژندوي یعنی وخت نو دا کې بیا متوسه قياس نشو کوله صحیح شکاله د ځکه چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه سره ناقل وي اما غو عمومانو بل دوه حديث الفاظ ذا لا لاحظ دون ثلاثه ايام ولا, حيزة دا غا سريف آه ولا حيزة آه أيام. حيز دغه حديث سريعه الفاظ ولا حيز اكثر 10 ايام هيش ددري ورزون كم ني او دلا سرزون زیاد ني امامي سنسه فرمي دي الاكثر حكم الكلي اغي هيش اكثرته حكم د كل كان كده. و کنه نلغنيت دال کړه ده چې دره اكثر مد هيز او بس اکثر مودې کې هيزو بس د کل حکم په ضابق باندې موږ وګو امام مالک سب څه فرمایي چې هیز يحدث فلهذا د نور احدثه په شانته به حمدات سیوي اسابيږي با یي کله هغه بیا تیازم راشي سړی او دسمه تيږي ختمو حدثي یمدان کې کله غوینه راشم د ختمو مصي ايو هيز وي ايو د امام مالک سب دلیل ده ها امام شفي سب څه فرمایي اغې ځلانی دم د پاره یو هغه ورځې ایواش په دا ټول ساتونه سره ونيسي نو د څه ده خا م تاسو مخ نو نو هغه ورځې دا دلیل نه د مخ کې منه دلیل ذکر کا خا ملاسریزنه چې زیات وین راغله دا یو په استحاذه کې استعمال حسابيږي و مسم و مسم هو البياذ الخالص حيز اوس بده حيز د وین چې کومي رنگونه دی هغه بیان وکاو خا اوسب رنگونه تراشو نو د حيز رنگونه د حيز د وین شپه رنگونه دی خا یو تور دی یو 탁سر یعنی تور وینم راتلشی تک سره وینم راتلشی زیړ وینم راتلشی دا اشنا وینم راتلشی او خارو رنگ یعنی خړ رنگ کې وینم راتلشی او داسې ګلابی غونته رنگ وی یعنی ډیر ګلابیم نیوی او ډیر داسې سپینم نیوی د سپین او د ګلابی مهنس کې داسې اردو کې وتا غد لا یل شي کنه د غرنګ تا دا ګرنګ کوم راتلشي سراوی نو خو بل اجماع د د هیز وینده سي شا او تک زی رنگ اسح قول مطابق د هیز ده پاتيشا دا ګلابي ون ترنګ چي ده نوخه تر افينو کونيز تر افين سي است د هیز ده برابر خبره لري په اولو ايامو د هیز کې ولدل شي ک په اخر ايامو د هیز کې امام موسس صفصف فرماي چې دا غدلا یعنی دا غولابي غون ترنګ چده دایي هسنده مګر کچیرته دصفا ویني لا بعد راوزی بیا یعنی هغه کې حسابي کې هسکه امام موسس هم دلیل شاده یعنی دا غولابي رنګ کې چې دا کومغي وکنه هغه څه یې امام م hoses د دلیل د افشکی وی دا ګلابی رنګ والا وینا چ دی دا هیڅ مده اغه ای کنه د رحیم د وینه عدد دا ده چې اول دنه صفا رنګ وینه راوزی به اغه نه بعد دا ګلابی رنګ کې رازی بس چې کنه د ګلابی رنګ کې وینه راوته د معلوماتي چې رحیم څه شه صفا شه او دا مطلب دا چې دا د بل کوم راګنس و غیره نس شوې ده دا وینر روانه ده حکومت وینا چې درهم نه علاوه رازیانه راګ و غیره نه راوزی هغه د هیز وینا نه حسابيږي فلهذا ګلابي رنګ وینا دا به هیز کې نه حسابيږي طرفینو دلیل شته او یو ته یی چې بي بي اشيره دي له انه ها بس صرف د سپيني وینين علاوه باقي هر رنګ ویني د تبې څه به هیز به وي دغه بي بي شي نه ابو خالکو پختني کولې د سي دبيبي کور تور ليګل مثال خبر اچھا ورته زير رنگ دبي دبي کې ویمنس کې زير رنگ وینا اچھا ولا اچھا بو تور رنگ بي بي شي په جواب کولا بڅ شي سپين رنگ نه علاوه هر رنگ ویني درسي تاسو به څه يايو دا به هيز وي او بي بي شي ردي لون هدا ټوله خبر نبي اسلام نزد کړي وي نومي 44 سپين رنگ نه علاوه باقي د ټول رنگونو په هيز کې حسابيږي ای میم مس رحمہ الله دلیل ته جواب دا کو چې تیای کنه چې دا ګلابی رنگوی نڅه ده دا د پاک صفه کې دونه باد راځي نو موږ دا خبره تسلیمو مګر کله اغه واخ کې چې کله دا لوخې چوي انده دا بیخ کې چا کوم سورای وي بیخ کې سورای نه وي کته چیرته د لوخې په بیخ کې سورای وا ن بیا بی بی خو اول به ګلابی وینځه لري هغه نه بعد به له نور صفاو وینرسي نه د لخصورت دا ده چې رحم چې ده داسې الټا غونټه ده د خولې چې لاندې طرف ته خلاص ده او ايام هيس کې نه علاوه د رحم وینځي خولې سی بندوي بس کله چې ايام څوی باندې ویل کله چې ایا مې هیڅ شروع کیږي نو درېم خلو خلا وشي چې خلو خلا وشي نو ال <سؤال> دا خامخه لاندې چا کوم چې نه هټ ګندگی جمع شي بيبي نو هغه د ګلابي وینې پرنګ کېږي راوزي نو فل <سؤال> هدا کته دا په حساب نه ایصابوي دا خو بیا غلطي کوي نو دا خامخه په حساب ایږي او په دې شوا دا خبره شین رنگ وینارازي دغه څه حکم ده نو دغه باره کې صحیح کول ده کچې ته خزي زوات الهيز نه وي او دوی داسې عمر مېشه د هيز والا عمر ویني داسې شین زنګ ویني په څه کې حسابيږي په هيز کې حسابيږي او دا په خبري هم محمولې کې چې داسې غذا خورلې ده چې هغه هضم شوه سمونه ده نو هغه وجنه د رنگ څه شوهل بدل شوهل او کچې ته زنانه بوډې وي او شین رنگ نه علاوه نور رنگ کی ویناو راشی نو هغه په هیڅ کې نه حسابيږي بلکې دا سبب وي چې د ایبراهیم کی څه بیماری وغیرہ ده خا دې حاجی خزی د پاره د مونځو وغیرہ حکم یمنعوا صلاه والصوم والتخزيه دونها دخول المسجد والطواف وقربانه مع تحت الاذاره مصنف الرحمات د ایام الحسب مبارکنه خبرو کوي چې د حسب د پاره یوه لاس داسې احکام دي چې اخکی وو احکام د هیز او نفاس په دوړو مانس کې مشترک دي او څلور د هیز سره مخصوص دي او مصطفی رحمت دال ته اغه مشترک احکام ذکر کړي دي هیز د معنی د صلوات ته هیز د معنی د سوم ده لکه د روزو قضا په لازم ده او د مانځه قضا په لازم نه ده صحیح شو د بیا بی شي نه حدیث شریف روایت ده چې مې همې ته وکړې هېذران موږ د روزو قضایې کوله او د موږ قضایې مبه نه کوله دا ود شریف کړه هم دا رنګه رۆژي خوچې دې ټول کال کې سړنې وای شي کنه او موږ خوچې نه ټول کال کې یو ځل راځي نو ځکه د روزو قضایې شته او موږ خوچې د ار او رضوي نو ځکه بیا خځو ته تکلیف جوړي یا فیصله کې تکلیف نشته نو بل خبره ما يريد الله يا على عليكم من حرج الله پګنوږي چې په تاسو باندې حرج وګرځوي أو اول دوم حکم دریم حکم شاید اول همونځو دوم روژه وي دریم حائزه خدای جمعہ ته نشي داخله ده زکه بیا شینه روایت ده لا احل المسجد المسجد للحائز ولل ولا جنبا چې جمعہ او د حائز او د جنوب د لپاره حلال نه ګرځاوم یعنی نشو کې داخلي ده له امام شافعي سفسي چې عبور او مرور په پا دپارو جمعه ته داخلي دي چې جمعه یوه دروازه نه بلی دروازه ته بلی کوسي توزي کوي چې امام شافعي سپني ځای یو استثنا په کې شتا تا لور ما خبره عايزه خزاده بيت الله طواف نشي کوله دغه چې طواف چې نه د کعبه کابل دو مسجد الحرام کې د کانونو مسجد مسجد ته داخلي دي نه چې توفوت څنګه کوي 15 نمبر د شیخ امام شافعي امام مالک رحم الله پنځه خزه سره چې نه نوم نه ونیسته تر ځنګنن پورې فائدت نه حاصل حرام دی امام محمد امام احمد رحم الله پنځه رحمګان علاوه بلکې هر ځین فائدې اخستای شي ځکه د يهود عادت او چاوی خزه د وکلا هیز راغ نه هغوی سره بیماری شی نه خوړل نو صحابه دغه باره کې نبی اسلام پوښتنه وکړه یسالونه کن المحیظ نو نبی اسلام څه ورته وویل چې تاسو دغو سره هر څه کوئ ما کوئ او د شیخینو دلیل دا دی عن عبد الله بن سعد سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يحل لي من امرأة وهي حائز فقال لك ما فوق الإزار النبي الإسلام تسيل ما فوق الإزار فإذا خلا ما تحت الإزار فإذا ما خلا د قرائت د قران حکم او قرائت القرانه شپې ګم حکم دا چې هیزه خزه د قران کریم تلاوت نشي کولای یو آیات وي او که یو آیات نه کم وي امام مالک سره فرمایي هیزه خزه د قران کریم تلاوت کوي شي امام طاهوی سره سره فرمایي چې هیزه خزه د آیات نه کم یعنی الحمد لله کم کم تلاوت څه ده او تمباح ده امام مالک سره دلیل ده ده حایزه حدا معذوره او قرات د قران ته محتاج ده فلهذا الطهارته سلوول باندې قادر نه نظرونه د وجينه حایزه حدا د قران کریم تلاوت کولې شي او دلیل کی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف ده لا تقرا حایزه ولا الجنبه شيء من القران هذا خو مده لله چې حایزه حدا د قران یو سیزم تلاوت نشي کوله دارنګ جنوب سره او دا حدیث شریف د امام مالک رحمه الله په خلاف او جد ده تګ دا حدیث کې خلاص راځي چې د حایزي او د جنوب حکم ذکر شول دی. بس امام مالک رحم الله حکوم عقلي دلیل وړاندې کړل دی هغه د حدیث په مقابله کې حجت نشو ګرځولې ځکه حدیث مطلق کې راغلی دی. او حدیث کې دا, دو دا خبر هم راغلی دی چې آیات مدون الایات دور آیات او مدون الادور ته شامل ده مطلق کې نبی صلی الله علیه وسلم دا خبره کړي. او امام تهوی سبزي دا خبره کړي ده. چ جي... یو آيات نکمتلاوت کولې شي هغه سينه نزدکم مطلق کې راته قرآن حايزه پر نه جائز ده ومسه الا بغلافه وم حکم ده دا, دا حايزه خزه بغیر د غلاف نو قرآن کریم جائز مسا کول نشي کوم څوک په کپڑے م خپل کتاب وی بیا مسا کولې شي خو کپړې نه بغیر مسا کول ورته جائز ندي <متضيف> او غلاف نه مراد هغه جلد ده کانه چې کوم د مصحف سره متصل وي او بعض یې چې نه نا... چې مصحف سره متصل نه وي بلکې و کپڑا ح... مپړوي خلته اونته وي هغه کې اڅول شوی وي و مصل حدث الاخر محدث د لپاره مسح د مصحف حرام او مسح د مصحف د حرام ده او جنوبي د پارا نه فاس وره خذي د پارا قرات د قران او د د مساکول حرام دي صحیحا زکات د حدث د 2% کې خو سره 2% سره ایت کړه په هرڅ کې کړه او جنوبي او حیزه وغيرها چې دي اووی چې دي په 2% کې امدارنګ په خولي کې هم سره ایت شولې نزه کوته لاوتم نشي کوله او بیا د س سره بیا دا باندې تلاوت کوي شي او بیا دا سیسر په لاسوکي سرهایت شوه بخلي کې خونه را شوه او حایز او جنوبی بخلي کې هم حایز شوه سرهایت شوه بیا دا سې نزه تلاوت نشي کوله دا فرق یاد ساتو او څوک چې بیا دا س بیا سر کولن مسجد مساکول نشي ښه او یو خبر دا یات ساتوي هيسر تصو حکم معلوميږي یو ها هيسره مدته د پرکې دوه حکم معلوميږي چې دې مدته پر مدت شبل استبراد راهم کیږي یعنی راهم په شبل د بلوغت علم کیږي بل طلاق سنی او بدعي د دې فزري سره فرق پکې کیږي حچه هز منقتیشي نبياو څخه کثیرتا لسريزو نباد هیز مون قتی شو ن بیا دغه سره د غسل نمخ کې مو دې کولای شي واخا خبره دا چې غسل وکي بیا وسروتي وکا او کچیر ته په اتم ورځ نه هم ورځ هیز بند شاو نو بیا غسل نمخ کې وتی وسره نشي کولای چې کله غسل وکا بیا وسروتي کاوي یا دومره وخت په تیر شل کدی یو منځه وخت نو بیا وسروتي کولای شي سيدا فلا تقربوهن حتى يتطهرن دلته بتجديد يتطهرن هغه له تجديد کې مبالغه وی نو فه لذا لمنقدون بعض غسل وکيوي کثیر ت معدون العشره وا یعنی لا ضرورت نه کوم هس بند شبا او ما فوق العشره و. نو به هم خبرم ده ده چې غسل وکي أغنبا ده ثروتي وکي او یومزی علیه ادنا وقت صلات یا په دی باندې د یو منځ وقت شته ډیر شي دومره دا وخت وموسنګ معلومه چې مثال خبر دومره وخت وکنه چېګه د غسلم کوي شي او ا مونږ پکه دومره کوي چې د بیره تحریمه وکي دومره ټایم په دیر شو بس دا څه کوي شي د اناباد امور سرابطي کوي شي نو نن دې پرامدا درس بسته وم علينا الا الولا